بسم الله الرحمن الرحیم. لاست لیکچر کې موږ ډسکشن کړو په ډي اف اس باندې. نن لیکچر کې زه د ډي اف اس پریکټیکل امپلیمنټیشن کوو پلس ډي اف اس آر باندې ان شاء الله موږ ډسکشن کوو. لږ معمولی شرط زه لږ ډسکس کوم چې ډي اف اس څه ته ویلی شي، د ډي اف اس مین فنکشن څه وو. ډي اف اس اول یو خبر یاد وساته، موږ سره فایل سرور دی، بلکې زه به دلته دا کنسپټ کلیر کړم. دلته موږ سره فایل سرور دی، زموږ ټاپک فایل سرور دی. ښه، په فایل سرور کې دننه بیا موږ سره مختلف ټاپکس دي. FSRM، DFS، DFSR، RHCSE، SI دې ته آیسکز ویلی شي. صحیح شو، یا مطلب سټورج سرور ته هم تاسو ویلی شئ. دا ټول کارونه موږ ته څوک راکوي؟ فایل سرور راکوي. فایل سرور کې خو اول موږ په FSRM کې کوډ منیجمنت او فایل سکرینینګ هغې باندې موږ ډسکشن وکړلو. نن لیکچر کې به انشاءالله موږ ډسکشن کوو په ډي اف اس باندې. ډي اف اس الریډي تیوري موږ پرون ویلې وه، نن پریکټیکل امپلیمنټیشن کوو. پلس که ټیم میلاو شو ډي اف اس آر باندې به ډسکشن کوو. صحیح شو، ښه انشاءالله. که دلته موږ لګیا شو ډي اف اس څه کار کوي، دلته به ما سره یو سرور وي، فایل سرور به وي. فایل سرور سره دلته کلاینټس کنیکټ دي، 100 اف کلاینټس دي، PC1، PC2، PC3، PC4. اوس که هر یو یوزر خپل ډیټا شیر کوي او هغه مطلب دلته په لوکل سیسټم باندې، دا ډیره مشکله ده چې یو یوزر راځي د PC4 نه مطلب د PC1 یا د علي ډیټا اکسس کوي. دې لپاره موږ څه چل کوو، په فایل سرور باندې ډي اف اس موږ کنفیګر کوو، ډسټریبیوټیډ فایل سیسټم. هر یوزر چې کلم ډیټا شیر کوي، هغه ډیټا به لوجیکلی دلته په فایل سرور باندې پرته وي او باقي ډیټا په فزیکل دلته پرته وي. اوس یو یوزر راځي، هغه مطلب زموږ فایل سرور اکسس کړي، لیټ زموږ سره IP ده د فایل سرور 192.168.1.12. دا زما د فایل سرور یا د ډي اف اس سرور IP ده. دا چې کله د ډي اف اس سرور اکسس کومه، څومره ډیټا ما سره شیر وي په نیټورک باندې په ډومین کې، هغه ټول به دلته ماته یو لیست راشي، علي ډیټا، خان ډیټا، PC1 دا بس سمپل زه په ډیټا باندې کلیک کومه، مطلب دلته علي یو ډیټا دلته شیر کړی ده په PC1 باندې، دلته زه به دلته په لینک باندې کلیک کومه، دا ډیټا به ماته اکسس شي. دلته به موږ سره په اسان وسوي یو آوټلاین شانتې به راشي، لینک به راشي چې څه ته پوینټر ویلی شي، ډایرکټ به ډیټا زموږ دلته اکسس شي. کلیر دی پوینټ؟ ښه، کله چې تاسو ډي اف اس سرور کنفیګریشن کوئ، موږ ته دوه ریکوایرمنټس دي. څو ریکوایرمنټس دي؟ دوه درې ریکوایرمنټس دي. اول ریکوایرمنټ دا دی چې تاسو به په سرور باندې په فایل سرور باندې ډي اف اس رول انسټالوئ، او دویم ریکوایرمنټ دا دی چې تاسو به په کلاینټ سایت باندې او یا مطلب په ډومین سایت باندې به تاسو یو شیرډ فولډر وي. زه فلحال اول دلته راځم، دلته دا زما ډومین کنټرولر دی، ډومین کنټرولر ته راځم. فلحال څه چل کوو، دې باندې موږ فایل سرور انسټالو، او فایل سرور نه بعد موږ ډي اف اس رول انسټالو. مینیج باندې کلیک کوئ، ایډ رولز اینڈ فیچر ته راشئ تاسو، نیکسټ نیکسټ نیکسټ. دلته وګوره مطلب فایل سرور الریډي موږ سره انسټال دی. په فایل سرور کې ماته څه پکار دي؟ ډي اف اس پکار دی، دې ته لږ فیچر پکار دي. نیکسټ نیکسټ انسټال. تر څو دا انسټالیږي زه راځم د کلاینټ ماشین ته، د ماته یو شیر فولډر پکار دی. زه ځم دلته یو فولډر کریټ کوم، وینډوز 7 ما ورته فولډر ته نام ورکړ، وینډوز 7 دی کې زه لږ فایل شیر کوم. صحیح شو، ښه. اوس دا فولډر خو ما کریټ کړل په لوکل سیسټم باندې. ډي اف اس دپاره چې تاسو کم یو فولډر کریټ کوئ، هغه به تاسو خامخا شیر کوئ. زه ځم دا فولډر شیر کوم په کلاینټ سایت باندې. پراپرټي، شیرینګ، ایډوانس شیرینګ،
share this folder نمام دا ورکوي permission دلته local permission ورکوي. دا خو اصلي کې که زه د ایوری ون باندې کلیک کوم دا مطلب دا شلو چې دا وینډوز 7 فولډر په لوکل سیستم باندې څوک اکسس کوي هغې لپاره ایوری پرمیشن فل پرمیشن دی. که تاسو ډومین یوزر ته پرمیشن ورکوئ څه چل به وکړئ ایډ باندې به کلیک کوئ. یو منټ زه دا لږ چک کوم چې دا ما سره کلاینټ دی که نه دی. دلته پکار چې دلته وګوره ډومین یوزر شته. یعنې خو زه خیر به دا اکاونټ دلته آی تھنک د دې ډي ان ایس کلته ریکارډ بني یعنې هم ښه څه چل به وکړئ دلته مطلب د ډومین یوزر ته مکمل پرمیشن ورکړئ. فیچرز باندې کمپلیټ شولو دا زما دا کلوز کوم. زه دلته زما ډي ان ایس ته ګورم چې ما سره د وینډوز 7 کلاینټ ریکارډ شته که نشته. سو دلته موږ سره وینډوز 7 دپاره ریکارډ نشته. زما یو ریکارډ کریټ کوم نیو هوسټ نوم یې څو win 7 IP address 192.168.1.7 صحیح شو. create associated pointer record add host کا وینډوز 7 لپاره هوست ریکارډ راغله که زه ریورس 7 راغله بالکل. دوباره کلاینټ ماشین ته لږ راشه یو فوټو به زه دوباره شیر کوم ځکه مخکې د دې په کلاینټ کې ریکارډ نو سوري ډي ان ایس کې ریکارډ نو. کله چې تاسو په کلاینټ باندې فولډر شیر کوئ څه چل به کوئ ډي ان ایس ریکارډ ورته تاسو خامخا منشن کوئ. ډي ان ایس مطلب ډومین یوزر ورته منشن کوئ. که ډومین یوزر تاسو منشن نه کوئ هغه موږ سره نه شیر کیږي. تاسو یو که دا ما ان شیر ځکه کړو چې زه دوباره راشم که تاسو ان شیر کوئ تاسو دا پرمیشن ایډیټ کولی هم شئ. رایټ کلیک پراپرټي شیرینګ advanced sharing share this folder permission add باندې به کلیک کوئ. اوس به ته ډومین یوزر ته به تاسو فل پرمیشن ورکړئ. زه ځم دا سیسټم زه لږ ریسټارټ کوم فی الحال ریکارډ نه دی اپډیټ شوی. موږ زه دلته وینډوز 7 باندې یو فولډر شیر کوم. اصلي کې که تاسو دلته دا پراپرټي د تاسو راشي شیرینګ ته ایډوانس شیرینګ ته راشي شیر دیس فولډر کوئ پرمیشن فل ورکوئ. خو دا موږ سره لوکل پرمیشن دی کوم یو دی لوکل سیسټم باندې. خو موږ ډومین ته پرمیشن ورکوو ایډ باندې کلیک کوئ لوکیشن باندې کلیک کوئ. کله چې دلته تاسو دا ریکارډ نه راځي تاسو د کلاینټ ماشین لپاره په ډي ان ایس کې ریکارډ جنریټ کوئ. host record او pointer record مطلب فارورډ لوک اپ زون کې مته ریکارډ کریټ کړئ او ریورس لوک اپ زون کې مته ریکارډ کریټ کړئ. دلته زما یوزرز پکار دي اوکے کا ایڈوانس ته راشه فایند نو ته راشه کوم یوزرز ته موږ اختیار ورکاو دلته اوس وګور ډومین یوزرز ما پکار دي ډومین ایډمن زما پکار دي او بل زما ډومین یوزر پکار دي. صحیح شو دا اوکے کا صحیح شو او دې ته فل اختیارات ورکا اپلای کا. زه دې ته ګورم ډومین ایډ ګور یو غلطي
اکثر سټوډنټس غلطي دا کوي موږ د درې څلور ګروپونه ایډ کو بس یو د یو ته فول اختیار ورکو باقي ته ورنه کو دلته څوک ډومین کنټرول دی دې ته فول اختیار ورکا اپلای یوزر ته راشه او بیا اډمن ته راشه که زه د اډمن ته فول اختیار ورنه کړم او زه عموما لاګین کېږم په اډمن باندې دا به بیا ماته مسله کوي اپلای کوي اوکې کوي اپلای کوي اوکې صحیح شو کلوز فلحال زه یو فولډر شیر کوم یو فولډر زما کاپی دی تاسو مطلب 100 یوزرز دي مطلب 100 کلاینټس دي تاسو په ټول باندې یو فولډر شیر کوئ هغې ته پرمیشن ورکوئ اوس زه واپس سرور ته دا سرور دی ډي ایف ایس منیجمنټ ته به تاسو راشئ زموږ رولز انسټال شولو ټولز دلته به چې لیکلي ډي ایف ایس منیجمنټ دې باندې کلیک کړئ ډي ایف ایس منیجمنټ کنټرول کې به اول کار موږ څه چل کوو موږ به یو نیم سپیس کریټ کوو څه به کریټ کوو نیم سپیس څه ته ویلی شي نیم سپیس دا موږ سره یو ډیټابیس دی کوم چې موږ سره لینکس کریټ کوي لینکس سټور کوي صحیح شو څه به چل کوم زه به دلته یو نیم سپیس کریټ کوم که دلته یو وړوکی شانتې ډایګرام مې ته لږ ډرا کړم دی خو به ډېر دا خو ما سره فایل سرور دی دا چې کوم زمونږ dc.ict.e2u.pk دی دا زمونږ فایل سرور دی دا یو په دې فایل سرور کې به زه یو نیم سپیس کریټ کوم نیم سپیس څه ته ویلی شي مطلب زه ورته ووایم چې داسې موږ سره څه وي یو المارۍ شانتې وي په اسانه دلته به ما سره چې څومره لینکس دي څومره شیر فولډر دي وینډو 7 علي خان د ټول لپاره به دلته ما سره یو لینکس کریټ کېږي دا لینکس به کوم ځای کې کریټ کېږي په نیم سپیس کې کله چې به زه په دې وینډو 7 باندې کلیک کوم اتوماتیکلی دا به فزیکل سرور ته لاړ شي فزیکل سرور نه مطلب فزیکل ماشین ته هلته به ډیټا زمونږ لوکیټ کړي ډیټا به جنریټ شي نیم سپیس دې ته ویلی شي نیم سپیس باندې کلیک کوئ د نیم سپیس ته به تاسو یو نوم ورکوئ څه به ورکوئ نوم تاسو هر څه نوم ورکولی شئ فلحال زه ورته لیټ نامه ورکوم بس مې ورته نامه ورکړل آی سی ټي صحیح شو څه مسله خو نشته دی نوم دلته تاسو هر څه نامه ورکولی شئ یو مې څه لیکلي دي انټر د نیم اف د زمونږ بلکې که زه براوز ته راشم ایډوانس ته راشم فایند نو ته زمونږ دا فایل سرور ما په کوم کمپیوټر باندې هغه کړی فلحال سوري دلته به تاسو ډي سي ورکوئ سوري دلته به کمپیوټر نامه ورکوئ هوسټ نیم نه دی دلته به سوري ډي سي ورکوئ ښه دلته هر نامه نشئ ورکولی هغه مخکې دی ښه انټر دلته تاسو هر یو نامه ورکولی شئ انټر ا نیم فار د نیم سپیس دلته زه ورته ورکوم څه نامه ورکوم ICT underscore دا نامه ما ورکړل صحیح شو نیکسټ دلته بیا موږ سره دوه اپشن دي یو ته ویلی شي ډومین بیس نیم او یو بل موږ سره سټینډ الون نیم بیس ډومین نیم بیس دلته ویلی شي چې کله یو یوزر فایل سرور اکسس کوي هغه به څنګه اکسس کوي څه په نوم باندې به اکسس کوي بیک سلیش چې کوم ته یو ان سي نوم هم ویلی شي آی سی ټي ډومین نوم به اکسس کوي او که زه سټینډ الون انتخاب کوم سټینډ الون به موږ څه چل کوو ډي سي نوم باندې به اکسس کوو ډومین نوم به نه وي که تاسو سره ډومین وي ښه خبر دا چې تاسو ډومین بیس انتخاب کړئ دا ډېر بهتره دی فلحال موږ سره اوس ډومین دی زه به دا ډومین انتخاب کوم ایون تاسو دا هم انتخابولی شئ مسله خو نشته دی نیکسټ نیم سپیس زمونږ څه شو نو بس کریټ باندې کلیک کړه نیم سپیس زمونږ کریټ شو دا تقریبا یو څو سکنډه ټایم والی دا ولې کریټ شولو اوس کلوز زمونږ نیم سپیس دا کریټ شولو نیم سپیس نه بعد به بیا تاسو څه چل کوئ تاسو چې څومره کلاینټس مشین دي هغې باندې یو شیر فولډر تاسو کریټ کړئ دی خو لږ راشي ډېر وینډو 7 باندې ما د شیر فولډر کریټ کړلو صحیح شو ډي ډرایو کې ما ورته وینډو 7 ورکړلو دې نه علاوه لږ دې خوا راځم د اے ډي سي دا ما سره یو بل کلاینټ دی دلته یو شیر فولډر کریټ کوم کنسپټ تاسو کلیر شي دې کمپیوټر څه نوم دی اے ډي سي صحیح شو یو فایل پکې ما کریټ کړلو دا ما
څه چل کوي دا رائټ کلیک پراپرټي شیرینګ ایڈوانس شیرینګ فولډر به شیر کوي پرمیشن به ورکوي 8 ته به راشئ لوکیشن ته راشئ لوکیشن کې آی سی ټي یوزرز ماته پکار دي اوکې که ایڈوانس ته راشه فایند نو ډومین یوزرز ډومین ایڈمنسټریټر ډومین یوزرز پکار دي صحیح شو اوکې که دواړو ته دلته وګوره دې ته به هم فول اختیارات ورکوي اپلای دې ته هم فول اختیارات اپلای دا څه چل که اوکې دا اوکې صحیح شو زه ځم خپل سرور لږ پین کومه کمیونیکیشن ګوډ کېږي که کله کمیونیکیشن نه کېږي خیر تاسو ته ډي ان ایس کې دې ریکارډ جنریټ کوي فاینلی زه راځم په دې خپل سرور باندې اے ډي سی باندې دا زما اے ډي سی دی سوري ډي سی ډومین کنټرولر ته راځم ډومین کنټرولر کې ماته یو شیر فولډر پکار دی پریکټس دپاره ښه دې ته زه راغلم دا زما د www.sun.com زه دا لږ شیر کوم پراپرټي شیرینګ ایډوانس شیرینګ شیر دس فولډر پرمیشن ډومین یوزر شته پکې دا دی اوکې پرمیشن دواړو ته فول ورکا اپلای او دې ته هم فول پرمیشن ورکا اپلای اوکې صحیح شو اپلای اوکې اوس به څه چلو کوو واپس به موږ راشو ډي اف ایس مینجمنټ ته چې څومره شیر فولډرز دي تاسو په کلاینټ ماشین باندې په سرور باندې دي هغې دپاره به موږ یو نیم سپیس کریټ کړو موږ سوري نیم سپیس کریټ کړی دی په هغې دپاره به موږ څه چل کړو ریکارډ به کریټ کړو نیم سپیس باندې به رایټ کلیک کوئ نیو فولډر صحیح شو نیو فولډر ته یو نامه ورکړئ لیټ سي اول ځل راځم د ډومین کنټرول دپاره ډي سي دپاره په دې سرور چې کوم یو دی ایډ باندې کلیک کا براوز باندې کلیک کا کم یو دی احسان.com دا دی که نه دی دا انتخاب کا دا اوکې کا دا اوکې کا صحیح شو بل لازم وینډو 7 ته راځم نیو فولډر نوم ورته ورکوم چې وینډو 7 8 کا براوز کا کم ځای کې پروت دی ما سره وینډو کلاینټ باندې پروت دی فایند نو ته راشه دلته وینډو 7 شته دا انتخاب کا دا اوکې کا کم یو فولډر دی هلته دوه فولډره شیر دي صحیح شو مطلب یو یوزر فولډر یو وینډو 7 دی زما فلحال وینډو 7 پکار دی که تاسو یو نیو فولډر کریټ کوئ هغه هم تاسو کریټ کولی شئ دا وینډو 7 دا اوکې کا دا هم اوکې کا دا اوکې کا بل کوم ځای کې دی اے ډي سی براوز که تاسو ته پاتې دی تاسو ډایرکټ دې ځای نه مطلب که زه دلته اے ډي سی انتخاب کړم سوري براوز ایڈوانس فایند نو اے ډي سی اوکې سو دا موږ شیر فولډر نه دی اکسس کړی سوري ما ورته نامه نه ده ورکړې اے ډي سی ورکړئ 8 براوز صحیح شو زمونږ درې وړه ریکارډز راغلل ښه خو دا اصلي کې زمونږ ریکارډز نه دي څه دي دا زمونږ ریکارډ نه دي دا زمونږ ورچوال ریکارډز دي دا زمونږ نیم سپیس دی زمونږ ډیټا دلته اوس وګوره دا اصلي کې پوینټر دی زمونږ لوجیکل ډیټا به دلته پرته دي که تاسو په ویب سایټ کې هایپرلینک نامه اورېدلې وي هایپرلینک څه چل کوي تاسو ته یو لینک درکړی وي چې کله تاسو لینک باندې کلیک کړئ تاسو ډایرکټ ریډایرکشن وکړي بل ځای ته اوس دا زما مینیمایز کړلو زه راځم په یو کلاینټ مشین باندې لاګین کېږم څه باندې لاګین کېږم کلاینټ مشین باندې لیټ سي دا ما سره وینډو 7 دی وینډو بټن پلس آر بیک سلیش دا زمونږ یو ان سی نوم دی صحیح شو 192 سوري ما نامه ورکړې وه که نه
ډومین نوم dc.ict.edu.pk او نیم سپیس ته ما څه نامه ورکړې وه ICT شیر ډیټا ما ورکړې وه دا انټر کا دا ولا زمونږ ډیټا راغله زه په وینډوز 7 کې ګورم چې وینډوز 7 خپل ډیټا اکسس کولی شي که نشي اکسس کولی اني هاو پته نشته څه مسله کوي دا زما د ډومین کنټرولر ډیټا لږ چې کومه دا والا ډومین کنټرولر خپل ډیټا اکسس کولی شي ښه که زه اوس واپس راشم دلته د دې ځای نه د ډومین کنټرولر نه چې کومه dc.ict.edu.pk صحیح شو بس دا تاسو ډایرکټ انټر کې تاسو مطلب به مخه راشي دلته وګورئ موږ سره دا ټوله ډیټا شیر دا احسان دی خو زمونږ ICT شیر ډیټا پکار ده دا ول تاسو ډیټا کله شو که تاسو د یو بل سرور نه راشي د هر یو کلاینټ ماشین نه تاسو لاګین کیږئ زه راځم د ADC نه لاګین کیږم I think دلته ما دا شیر ده صحیح شو که تاسو دې ځای لاګین کیږئ dc.ict.edu.pk ICT underscore spelling غلط دی صحیح شو data DATA so anyhow come forward ها سوري د موږ غلطي کړې ده د لپاره په DNS کې ریکارډ نشته دی DNS ته لګ راشه د ADC لپاره DNS کې لګ ریکارډ کریټ کړئ ADC لپاره خو ریکارډ شته دی ریورس کې نشته دی اوس خیر 10 روپۍ نورم جمع که ځان سره صحیح شو ریکارډ هغه شو نو بس ځم ADC ته DNS کې ریکارډ هم شته دی صحیح شو زه اوس لږ چک کوم dc.ict.edu.pk صحیح شو دا ولا لاګین شو دا ول ایون تاسو دا کاپی کولای شئ چې اختیارات وي دا تاسو هر څه کولای شئ صحیح ده دا یو پیج دی دا ول مکمل دا تاسو کاپی کولای شئ هر څه تاسو کولای شئ ها دا موږ سره سو DFS नेक्स्ट लेक्चर کې ان شاء الله موږ ډسکشن کوو په DFSR باندې نن لیکچر کې څه شک سوال څه کنفیوژن ته پوسوک